علماء لیکلی دي چې کله لیدل چې د چا روټۍ باندې نیکان جمع کېدل، د چا په اجره نیکان جمع کېدل، دا نښه ده چې د رزق حلال دی. چې وم لیدل چې د چا په روټۍ فاسقان او فاجران دې خلکو خوړل، نو دا د حرام مال نښه ده، دا د حرام مال نښه ده چې د مال حرام. او چې نیکانې په ډوډۍ را جمع کېدل، دا د حلال مال نښه، دا د حلال مال نښه. نو اطعم الطعام درېمه خبره په تقریر کې وکړله، وصل الارحام رشتې بحال، رشته دارۍ مه کټ کوئ. مونږ خوشحالي ګوره په فیسبوک مې وي دومره فرینډ جوړ کړل، دومره دوستان مې برابر شو، دا دوستان 300 دوستان مې برابر شو، یو دوست هم مه برابره وه، خو خپل رشته دارو منځ کې رشته وپاله، بس دوستانې ته اړو ضرورت نشته. دوستان مه سیوا کوه، خو خپل رشته دارانو سره رشته وپاله. دا رشته داري به په عرش پورې نښتي او نارې به وایي یا الله چا چې زه پرې کړي وم د خپل رحمت نه یې لر کې، الله چا چې یو ځای کړي وم د خپل رحمت سره یو ځای. درېیمه خبره یې دغه وکړله. او څلورمه خبره یې دا وکړله چې وصلو باللیل والناس نیام. د شپې چې خلق اوده شي نو په مانځه ودرېږئ، د شپې چې خلق اوده شي نو په مانځه. دا د راز ټیم دی، دا د الله سره د خبرو ټیم دی، دا د ځان د بخلو ټیم دی، دا د ځان د بخلو ټیم دی. وی نو وصلو باللیل والناس نیام. او آخر کې وی تدخلوا الجنة بالسلام، داخل شي جنت ته په سلامتیا سره. چې دا کارونه څوک کوي؟ سلام خورئ، خوراک ورکئ، رشته پالی او د شپې 2-3 رکعاته مونځ کوي، نو تدخلوا الجنة بسلام. څنګه چې تاسو وایئ السلام علیکم، سلامتیا دی په تاسو، نو داسې په سلامتیا به الله جنت ته داخل. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ تقریر مې ولا ډېر خوښ، دی خو ډېرې ښکلې خبرې. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ ما یو باغ کې به کار کو، خبر شوم چې د دواړو جهانو سردار راغلی دی، نو زه ورلم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته غیر چاپیره خلق ناست. ما خو تورات لوسته او تورات کې مې ټولې نښې لیدې وي، ما وی نن به پکې هغه نښې ګورم. چې ورلمه او کېناستلمه او د دواړو جهانو سردار مخ ته مې وکتل، نو هغه هر څه رانه هېر شو. وی زما دې د الله په ذات قسمي چې لیس الوجه بوجه کذاب، چې دا مخ دروغجن مخ نه دی. ما چې مخ ته وکتل، ما دا مخ دروغجن نه دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته لږ نور نږدې شو، مخ ته مې ولکتل، نور ورته ورنږدې کېدم، هغه مینه او محبت مې ورسره سیوا کېدل، ورته ورنږدې کېدم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به چا به ورته وکتل، فطرتي طور به ورسره مینه محبت پیدا کړي. الله ډېر ښکلي اخلاق هم ورکړي، ډېر ښکلي اخلاق. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي یو ورځ شور شو، د ماشومانو شور راغی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم پاسید چې تماشې وکړله، نو بار یو حبشي زنانه ده، هغې داسې ټوپونه وخل، رقص یې کوله، ګډا شان یې کوله، او ماشومان ورته راټول شوي، د هغې شور راته لکه هغې ته هغه ټول ماشومان راټول شوي دي، ټوپونه وخي او ماشومان ورته راټول شوي. ما ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم غږ کوي، بیبي عایشې راشه. چې زه رالم، ما ته وی چې وګوره که نه ماشومان راټول شوي دي او دا زنانه ټوپونه وخي. وی ما خپل سر د امام الانبیا د اوږې او د سر تر منځه کېښود، لکه په دې ځای مې زه نه کېښودلی، دا اوږه وه د نبی علیه السلام او دا سر و، په دې ځای مې ورله زه نه کېښود او داسې مې تماشه کوله. چې ښه ډېر ټیم تېر شوی، نبی علیه السلام راته وایي چې عایشې مړه شوې، لکه د دې کتو نه او د تماشې نه مړه شوې، مړه نه شولې بسکۍ نه،
ما ورته وی نه د الله حبیبه نه یم مړه. وی چې صحیح ده بیا خو ګوره نو. بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی زما په تماشه کې غرض نه و، ما تماشه نه کوله، خو ما دا زنه د نبی علیه السلام په اوږه یخې وه، نو ما وی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې زه څومره ګرانه یم چې دې څه وي. ما ته وی مړه شوې؟ ما وی نه یم مړه، ما کتل چې زه په امام الانبیا باندې څومره ګرانه یم، چې ما وی لا نه یم مړه شوې. وی چې کې د سر ای به ګوره، ما وی چې د ده په دې زړه کې زما څومره مقام، ما سره څومره مینه کوي. په دې کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راښکاره شو. الله خو الله ډېر جلالي شان ورکړی و، نه چې ماشومانو ولیدو منډې کړې او زنانه منډې کړې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیبي عایشې ته فرمایي عایشې ماشومانو مینما او جنات شیطانانو مینما چې منډې وخي وي چې عمر راغی رضی الله تعالی عنه وی ټولو منډې کړلې، هم ماشومانو تختېدله هم هغه جني شیطانانو هم وتښتېدله. وی چې عمر را روان دی. وی بس هغې ټیمه پورې بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی مای سر د دې اوږي او دا زنه مې د دې اوږي او د سر په منځ کې د امام الانبیا یخې وه او تماشه مې کړه. د سره به څوک خفه شوي، د سره به څوک تنګ راغلي و د نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره. عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي ما ته یو ځل فرمایله چې عایشې ته چې کله ما نه خپی نو هم راته پته لګي او چې کله رانه خوشحاله نو هم راته پته لګي. چې ته ما نه خپی پته راته لګي او چې ما نه خوشحاله هم راته پته لګي. ما ورته وی چې د الله حبیبه څنګه تا ته پته لګي چې زه ستا نه خوشحاله یم او زه ستا نه خپه یم. ما ته وی چې عایشې چې کله ما نه خوشحاله که نه او قسم خوري نو بیا داسې وایي چې لا ورب محمد، زما د قسمی په رب د محمد صلی الله علیه وسلم. چې کله ما نه خپه که نه نو بیا داسې نه وایي چې لا ورب محمد، بیا وایي لا ورب ابراهیم، زما د ابراهیم علیه السلام په رب قسمی. چې خوشحاله نه وای چې لا ورب محمد، زما دی پر رب د محمد قسمی صلی الله علیه وسلم. او چې کله ما نه خپه او قسم کوي نو بیا وای چې لا ورب ابراهیم، زما دی د ابراهیم علیه السلام پر رب قسم. ته ما نه خپه نو زما نوم بیا نه علي. نو بیبي عایشې تم ګوره کنه رضی الله تعالی عنها ورته وایي پوه شوه چې هسې نه چې نبی علیه السلام وایي چې دا زما نوم پرېږدي. وی زما دی د الله په ذات قسمی پیغمبره دا ټیک وای چې کله خپه یم داسې وامه خو صرف نوم دې پرېږدم ګورې تا نه پرېږدمه ګورې ستا د نوم په ځای د ابراهیم علیه السلام نوم والمه نو لکې درنه ګورې ځان نه جدا کومه لکې تا نه پرېږدمه صرف دا نوم دې پرېږدم د نوم په ځای د ابراهیم علیه السلام نوم واله خو ګورې تا پرېږدمه نه صرف نوم دې قدرې پرېږدم او نور تا پرېږدم نه. بیوی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی روایاتو کے راضی ما عاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط ان اشتہاہ اکلہ والا ترکہ. پدریش پہ تکال زندگی کی چرت پا خوراک کی عیب نوریست دریش پہ تکال جونی تیر کڑیو چرته په خوراک کې عیب نه وي. ان اشتهاه اکله و الا ترکه، چې خوراک به خوښ و نو وبه خوړو و الا چې خوښ به نه و شوق به ورته نه کېده ترکه نو پرې به یې خودو خو بیا به یې په هغې کې عیب نه ریستو. په درې شپې تکاله ژوند کې چرتم په خوراک کې عیب نه وریستو. ډېرې ښکلې طریقې به یې صحابو ته ښودلې.